بسم الله الرحمن الرحيم وما أنت بمسمع من في القبور. نن به تاسو ته موږ د دې الفاظو ترکیبي منطقي هغه ذکر کوو چې تاسو کله د دې کلماتو ترکیبي منطقي کوئ نو هغه ترکیبي منطقي به تاسو په داسې نهج باندې کوئ. وما انت وو اداتی غیر زمانی، ما ادات سلب، انت موضوع جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین. بمسمع با زیده، مسمع محمول به حمل موتات، حمل بسيط، حمل هو. من الى آخره بمعي متعلقات خويش متعلق محمول، موضوع با محمول و متعلق محمول، قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصا نزد متاهرین و محمله نزد متقدمین، خارجیه بیتیا غیر معدوله محصله سالبه بسیطه. بیا ورته وګورئ وما انت وو اداتی غیر زمانی، ما ادات سلب، انت موضوع جزئی نزد متاهرین و کلی نزد متقدمین، با ادات با زائده، مسمع محمول به حمل موتات، حمل بسيط، حمل هو. من بمعي متعلقات خويش متعلق محمول، موضوع با معمول و متعلق محمول، قضیه حملیه ثنائیه شخصیه مخصوصا نزد متاهرین و محمله نزد متقدمین، خارجیه بیتیا غیر معدوله محصله سالبه بسیطه. دې باندې ورسېدې که وپې نه رسې صحیح شو ورپسې بل وایو بیا.